بچه دا مرمانه سوگو دا انجیو والو ویلی چیم تڑی ری چاٹای او منگی پکار دی ها؟ بتا دینا تا پوسو او کاش دم را منگی او پچاٹو بان بڑیو چکی بابا جان دل تا سا دا ماشومان سکول او دا لوگو میدان جوڑو دا پا رای پکار دی آه دا خو دیر خبر را چی د مدرسې تعلیم سره سره د سکول تعلیم به وي او د لوبو میدان به وي نو داسې ماشومان چې لوی شي نو بیا خو زموږ خلکو دپاره ډېر د فیدې کار کولی شي دا ټول ځوانان چې کوم دي موږ ته ډېره ترقیه کولی شي او بابا جان زموږ په کلي کې ډېر وخت پس د امید رڼا ښکاره شوه الله دې کړي چې د دې ټولو خلکو خوب رښتیا شي دا خو ډېره ښه خبره ده بچی دنیا په امید قایمه ده تر څو چې انسان د الله نه د ښو امید لري نو هغه د خپل د ژوند مقصد حاصلولی شي او هو کله چې امید ختم شي نو د ژوند مقصد هم ختم شي ځکه خو په اسلام کې ناامیدي حرامه ده او تر څو الله نه د هغې امید وي نو هغه ښه انسان هم وي او ښه مسلمان هم بچه یوه واقعه درته ویم زموږ خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو وارې جومات کې خطبه ورکوله په دې کې یو کلیوال راغی او حضور صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو چې یا رسول الله چې زمونږ په کلي کې قحط او قرآن دپاره څه نشته ځناور هم ټول مړه کېږي یا رسول الله تاسو مونږ دپاره دعا وکړئ چې دا قحط زموږ ختم شي نو زما حضور پیغمبر علیه السلام ورته ما هغه وخت دعا وکړه او د الله قدرت چې ورځې راغی او باران شروع شو او تر بلې جمعې پورې هغه باران راورېدو په دې کې هماغه خلک حضور ته راغلل او هغوی عرض وکړه چې یا رسول الله دا خو باران چې کوم دی دا خو ډېر زیات شو اوس خو لرو څاروي چې کوم دی په مو کې ډوبېږي زموږ کورونه غورځي دعا وکړي چې دا باران ودرېږي نو حضور علیه الصلوۃ والسلام هماغه وخت دعا وکړه او باران د الله په حکم سره بلې علاقې ته مخه کړه سبحان الله بابا جان سبحان الله ځکه زه همیشه دا وایم چې د الله نه به د ښو امید لرې او دعا به د ښېګڼې کې نو الله به هر طرف ته رحمت کړي هر طرف ته به ښېګڼې بابا جان سبا به بیا راضی یو بیا ورته زه څه جواب ورکم دا خو ډېره ښه خبره ده ته بې غمه اوسه بچی زه به هر شی هر څیز به ورته تیار کړم ها ته بې غمه اوسه ټیک ده بابا جان